زما د یار داسې خندا ده زما د یار داسې خندا ده او د سلو کالو مار ور پخلا کوینا ګونګې شوې ولې او ګونګې شوې ولې نه وایې حلونه یو چانه بل چاته رسېدلی یم په عشق کې انتها ته رسېدلی یم ما د خوبونو نه محرومه کړلې زمانه سترګو باندې جبر وشو بیا به په قبر کې زه څه کومه که په دنیا کې رانه قبر وشو. السلام علیکم ګرانو کتونکو مینوالو قدرمندو زه یم ابوبکر تاسو ګورئ خپرونه د یادونو مازدیګر په مازدیګر کې سلمان سراج یو پیری بیا زموږ سره میلمه دی. سلمان سراج د مینوالو سره خپل کلام کم چې په ترنم کې تاسو وایي مینوال ډېر زیات خوښوي او په بار غوښتنه کوي نو ستاسو به ډېره مننه وي. څوک اشرو لبوزي څوک تیل لښکر جوړوي هر زورور د پښتنو د پاره شر جوړوي د پښتنو ځمکه بس فصلونه وټوکوي څوک پکې جنګ جوړوي څوک پکې سنگر جوړوي وخت چې په ما داسې احسان کوي نو داسې کوي ما نصر منو باسي مالتي صادر جوړوي لا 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 او لا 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 د خانانو بس وایو چې خانان دي د خانانو بس وایو چې خانان دي ملنګان د پښتنو خپلو کې وران دي د خانانو بس وایو چې خانان دي دا یو څو یاران که نوي زه به نومه دا یو څو یاران که نوي زه به نومه زما ژوند دغه یو څو خواږه یاران دي زما ژوند دغه یو څو خواږه یاران دي ملنګان د پښتنو خپلو کې وران دي د خانانو بس وایو چې خانان دي وخت دلته چې قدم ږدي نو په خیال ده وخت دلته چې قدم ږدي نو په خیال ده د دې خاورې کاڼي بوټي شهیدان دي د دې خاورې کاڼي بوټي شهیدان دي ملنګان د پښتنو خپلو کې وران دي د خانانو بس وایو چې خانان دي مونږ راهغسې او د ځمکې لایق نه یو مونږ راهغسې او د ځمکې لایق نه یو د دنیا قامونه ستوري د اسمان دي د دنیا قامونه ستوري د اسمان دي ملنګان د پښتنو خپلو کې وران دي د خانانو بس وایو چې خانان دي د ښاغلو لیونو لیونې پیر دی
د ښاغلو لیونو لیونې پیر دی د صابر یاران د مینې او قدردان دي د صابر یاران د مینې او قدردان دي ملنګان د پښتنو خپلو کې وران دي د خانانو بس وایو چې خانان دي د خانانو بس وایو چې خانان دي. ډېر ښه زبردست. سلمان سراج که یو بل کلام زموږ سره شریک کړي نو ډېره مننه به وي ستاسو. چې سا بران نخیجی زړګې بران خیجی او خبر نوم چې داسې لیونې بران خیجی او هغه دې د تهمت د یاري مانا لرې نځي یا چې څومره مې سیزي دومره لوګې بران خیجي نه بچیه نه د دینه من ته خطر ده بیا مه وایه چې لوی شمه زه مرې بران خیجي او شاعر یم پنکار یم یو شی یم خو بس یما منم چې یو شی یم خو یو شی بران خیجي او سپینې سپوږمۍ وایه اشنا به چرته وینا سپینې سپوږمۍ وایه اشنا به چرته وینا ګونګې شوې ولې او ګونګې شوې ولې نه وایې حالونه ګونګې شوې ولې نه وایې حالونه د کټ په سر رات ځلیږي د کټ په سر رات ځلیږي زه مسافر د خپل اشنا کوم پوښتنه ګونګې شوې ولې او ګونګې شوې ولې نه وایې حالونه زما د یار داسې خندا ده زما د یار داسې خندا ده او د سلو کالو مار ور پخلا کوینا ګونګې شوې ولې او ګونګې شوې ولې نه وایې حالونه سپوږمۍ په ما دې احسان نشته سپوږمۍ په ما دې احسان نشته زما جانان او زما جانان د دیواله په سوري زینا ګونګې شوې ولې او ګونګې شوې ولې نه وایې حالونه لیلا واده شوه او لوري وشوه لیلا واده شوه لوري وشوه لکه سپوږمۍ په ترخ کې ستوری ګرځوینه ګونګې شوې ولې او ګونګې شوې ولې نه وایې حالونه ګونګې شوې ولې نه وایې حالونه. مننه. ډېر ښه زبردست. ګرانو کتونکو مینوالو قدرمندو د یادونو د مازدیګر خپرونه سرته رسي د روان پروګرام پورې موږ ستاسو نه اجازه غواړو. الله په امان.